Luigi trasfiere giura un las mera pigi. Ti trasfiere giura un las mera pigi. Nego panaro padang ora dong ora kana. Tegeri kasiri. Dari panaro ora dong ora. Ya jora ya pa amiga como kana. Sama hashtaka itu dong ora. Ya dah. Tak apa cuma kira. Kui lupa dah awak ni. Awak mangki bayar lagi tu. Ada tu kau dah mereka. Dah mangki bayar dah lagi tu. Sarum pede. Atong kau bayar dia ada. Ting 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 ting. Anza apa fadil ma? Cuma ada fadil klik di channel aku lupa berklik di raga. Pakum di sini tanya aku, cinta aku dari Andi na saya Andi. Ya aku nak muka nak nak kabur atau pada rikau ka? Emsi ni pada rikau, kamu apa fadil ma? Ide yang pergi uji pelat kaca kaca jami aja. Kudai parti sama ada ma hamirul kau tau tabagi. Kudai ni berbanti cinta sama pasak cinta ni kai. Em daji, dia dah muna jelas kiki si dia so kristal warna kiki. Aku kana, dia dah uikan, dia dah baca lab lagan rakshi. Awak sekarang basgul kau Bakti tahu semua kapaki ye, kapaki gema. Tahu sih nampak suanan, curkan suanan. Ada masa kan? Ada dam ini sih. Di staf lagi kan suara tu nak beli lelal ini sih. Padu kan, mazgum wata kerapti. Mas negos aloke, negos aloke. Kenapa? Kenapa kami? Tadi di rumah tahu kan kena. Abang tahu tidak dari sini hak kiriu. Kau cipta sih kacau pasti aku tidak biar tanah ukur. Biar pada kau nak kira kau sih. Biar kau dah salib kau dah. Dah sekarang jamil mana cili. Aku dah pilih arwah dari dia. Dah salib. Di zaman dari sini saya sahut tadi. Baik, mami kita kalau nak terus lebih dah. Aku biar kau dah kau sih. Di super pisung warna ki. Mata di tawaki mata. Zaman dah sini. Dah jangan kau dah jangan. Cepat marah dia. Cepat. Cepat sesalanya. Cepat. Karena emang jaga lo kalau jaga ni uzu, lagi. Yang zaman kacau dek, karena malah jinak kalau karena dia pelar mempakili, pakili kerja itu. Aku jaga lo kalau kerana tu zaman itu la. Zaman terus zaman itu jadi tanya aku itu apa dari anda? Lihatlah tadi di kena. Kita dah mahu pudar yang sekarang. Ya sekarang karena sam gad word dek karena. Kami dah suka tanya dia zaman datar pita khutaku. Lagi na. Zaman bos tadi. Musliman agak cecah le tafsir sas di kena. Genta bad mri. Awan pesi suwali. Pesi. Bacaan apa suka makan? Kasam pakulai dia aku nas makan lah harsa kan. Kudarun mereka. Tiap pada nasi takhta kan takhta. Kudar wara. Zat yang sebarah kum kita si genta ni dalam makki mulki. Ha ha. Dah sekarang kata mak pedi. Kini kita sirba jual yang. Awan sirba sas kau bas genta bad bas eh. Kamal nasi kudar iste kan tapan sukum biak wara. Dah sejda kena. Hal sejda. Izi muariak lim. Kamu zeki deh. Hal tadi kan, nuzamanga pujuk itu dulu makan aku lara cili, kerja sem.
خلق ولا را جنی لکه ده مولی پا خطا شروع کری هاو کنه بس تصویر سازه و بس ام لالا ام روکار یا گرانتن رازا رازا بس تزا من دردو خواه تزا زا من دردو خواه خواه کارو شو خواه دوست خواه سان تیارت ملو که خواه پا خم مکوه را پیسو خم مکوه را زی رازه پیسو خم سو کتاسه کم بار خونه خورد رازی کم زیده تاسو آقا جاکی کینی ازم به بوس سره خبر کوم خبر سره کوم دا کار له وکړه نو به سوې دا ما پلان مال عمل کی زر راځه شابا یو ما چې تاسو ته کینی تو په نو اوسه بيزو دا دا وځه مانګي پنار وډار هغه کې وره په غاري را وټنی اے دمانگی غارا میشنا لمن می پینا کنا سر پا غارا می راودی تاوی دونا هلی کدوس دادی تدا منگی که دو تدا منگی که دو خدای پاکا پا عشقی دوم را لیوانه شوی چو بوتانو تم گانی و مسلمانا نو پسه دادا سپتان دادا عشق جرانو آریم دا عشق لمبو آریم دادا دکارو که دا مایو جینه دیر سخت خواقوا نمالا نیتیاویم و من اگه اگه دیگر دونو مگو خبری دادا کارو چی اگه مالا مورا پلار را نکر کنا او اگه جینه یو خان تاری خواقو داسه پت لارا پت چی دینگا میوانه تسپیر دو کف جینه لارا مرد را خزا بزا خبری پیدا با بس نکسان نوستی دی دیر خوال گاک دی داده بی تسدیرانو لساس که نمارا بس رادن نکا خوری که سبارو که پا ویرون بی اگه یو من بوجه نرا داگه پریکتس پا بگو ویکورا چه وگوتو چه تکرا علا بدا ما بوش سرا میرا ویگه ور را با عرص بندی پویم نکا ور را ور را سبار سبار زمان دا بوش دو شرط دی سو شرط دی دا شرط دی چون سو کم زمان خوال رازی اول بدا بوجه چو تا نه نه زما په خاله روزه مخکې ټرکونه تش کړې نه هغه زور موږ نه وباسي کنه مړه ته پرېږده دا خبرې سریا یا بچې خبرې پرې بوجو شه دغه شپه زه ها وو چل کا چل یا بچې چې ته شپه دی بچې ته نه کا دا کا سان دی هم دا کا سان دی بس ها رستا رو بوتم نه ریشه را ته بوتم د تش پیران جوړو خو زما را شک پرم به پورا کوي چې دا یو من بوجه وګو ته بخې دا وې یا الله نیر جاتا سروا تا دیر گران پروزی که دیشو نور با سر پروزی نتا نو پروزی دا تو خوش بانی بڑه وزن اخکا بڑه زکر اخکم سپا تا نگی سر رو تی نزی شبا شبا چی شبا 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 بچی شبا اوچه دو اوچه دو کم اوچه دو رو اوچه دو که اوچه دو رو رو پا تو اخو اتر تکنا اوچه دو که اوچه دو که اوچه دو که اوچه دو که وای واجه سایه چولیسا دیگه سات چولیو دا یو من دانی دی پکې ای ای بته پاس وی دی را دی پاس او شو پاسې دی یو نن باندې نو ما لن باندې هاو الا دا دی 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 چا دا کا بچو چا دا کا شابا فانی دی شاب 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 خال کو دا یو شان وای پاسا او پاسا او سه پاسا وا ون بچی چا دا کا شابا دا دا ایست یو غد داستان خو پاگه بانی پیل خالکانی که را خدا کانی بکی خودم یه ریجی تصویر برای جوڑه کنا
خدا ته څنګه جوړه چې ګوره په ګنټې نه مخ کې پیو ټا کوي چې کار دې بالکل کلم بری بالکل ته شوې نه جوړه وې نه دې یو جوړه وې نه مرور دې چا جوړه دتر می دتر دې دتر دې ها دې سوې ته کومه ما مې دې زما یالا ها دا څه وایې کنه تصویران خو مونږ سره ګوره په پریمونو کې کم پریم جوړه وې تاسو ګنټې والا پریم جوړه وې نیم ګنټې والا پریم جوړه وې خو نه دماغ کار پری دی خواه خیر دی والا یو منت که امن که دوشو خیر دی بچی دا یو منت سے خبر نگه تا سخت با پسان تیر اخبر بس که اوڑا خواه اوڑی که من اوزار مکوا ما دیر بدیخ کار دی مو با تو با اوزار او بدا اولا خواه ما سے خبر کوله تا دا خبر کوله که تا وال کول تا سوی خواه خدا خواه پکی گه ما رازه جه کف پسی جو رازه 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 جواب رکھا چرگانے جامو دکیمو وایې کي اې ته پپیر دې رحمت شاه بیا ځکه کارو زیات نه په کې غمو چې ما شو پیدا شي او بیا په جړا شي او بیا په خندا شي او په چې پیدا شي کنه وایو ته تا چې وې نو څنګه مې پیدا کې خبرې مغناطیس مې وکړو او پیدا کې اجا او دا خبره پوښتنه مې زمانو باندې کې مې نه کې دا هغه وخت نه بس ته نه تیر اترې اره یہ میں سے کہ بول کے نہ نوشی شا دارے جی کے اپا شی نے کنا نہ دے ودا کنا خلی شادو سے کوڑے وسل مار خان کو سوچے دا مرتبہ سری تک کیوں پڑا گا اس کا تصویر جوڑو خلی سری دے دی کین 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 بان شو کین دی واسے وچ دی واسے دی واسے وچ تو پرے لگے نا کینا یہ دو پاتی کینا اچھا پاتی کینا دے دے ورگا خلی سکار یا ما ما سره چې تاسو یو تصویر جوړاوا تاسو کول ولا کوم یو له کاریم نو نن تا دې کاری دا خلې رو په شان رنگ چې دا کوي نه ما خبره برابر کوم دې دا خو پرم کې نه راځي دا خو نه ګوري دی ښا ته کینا نو کینا ولې کینا خبره تا کوم ها نن زما خبره مداري مدي کیلانګې تاسو هم خپل جنې درکو سړی په دې خلې اسکه زما لري خو خاله کوي خاله نه کار وکړه نه غالي تا ګورا تا ګورا سوتي تا ګورا یا مو ګورا وتا ولي دا خو هغه کاشته کنا چې هغه به خای کوله تصویر جوړ کی هغه بیا مرشي دا کی تا په سر اوست دي بس بیا مرشي جوړا وا جوړا وا Wait, Frida, run down, Frida!
گھنٹے والا بشتہ نیمی گھنٹے والا بشتہ اور دو گھنٹے والا بشتہ کم یو کاکا ایسا سو کم یو پکار دیں گھنٹے والا جول کا میں ہمشہ پارے خاغص دے دی لگے لگھنٹے نیم لگرا مخی کا تیرا دی خواشا ماتے وے جوڑا وا جوڑا وا زرکا وانا وقت دی یا جدی مارے رشتہ کی رشتہ لکی تصویر دل جوڑا دل خر کئی اخیری وتاو کو خچینہ کا نے کدی سے خوڑیر بدرنگ دیتا دل تے سم کول احساس کو کہ قبول چھ کنا او کنا دوکا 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 یہ اللہ خیر یہ اللہ خیر تے کو جوڑ شو ہا جوڑ شو ہا جوڑ شو تصویر ساس شو ایا غلطی رانه پکې معمولی وشو ای معمولی نه خغړ غلطی وشو د درې وانو تصویر احساس کو د یو من د پارا دماغو کار پرې خو وای په قهر اخته خر دې کړو یا الله شکر دې خدای پاکا مې دې ما سره غلط کړو مې شکر دې خدای شکر مو بس دا لاس مونږ هم خر کو ته بشو یو کې ته پس ما مونږ مرو ان شاء الله تعالی یو ځکه کار دې کنه چې دا دیو به شنو وو نه خبر اور را دې چې وې را دې دا دې کار کو دا وشلو د پدې دې به تر پا وېګه او بس نه بده نو دي دا مشه وې کې ته کومه کې دنیا کې تیر کو کنه بل کو را به تا خنه به خنه کې ها دا ما به پلان ضرور ته شنو پکې راغې بل کو لا دې وانه بس دي به ما لاله ما بخم ما بخلی لاله ما کو یو بخم ما بخم دا نه بخم انت انا مو بخم ما لا لا مو بغا مو بغا دی مو بغا را نه اخری ټیم په خپل کور کې تیر کړه را نه اخنه بغا د ټول نواره نسې ته بغا له نو مو یو پامی دې کې شو درې په وپاتې خره خره بغل سکون والے را په لبانې دا رحم مو بوانې ټوی کې کړه تاسو کارې چې را تاسو دا یو بل په واري نو تاسو په کارو چې تر پیرم جوړو یا سړی را خپل باندې کا له به خو بیا ته پاسا زمون مرتا دې تا او خو دا خلا چې دې ما سره دې لم پدې خو خو کېل سړی چې دا یو پدې بدرې جنا دې زمانه کوي وي ته خدای دې خو دې ما تکا خدای دې ما ته چې ته په وګوره خو ځلې زو هغه کلا ملالو نو پکې کما دا په ما ته خو خوشاله کا په ملال سټ کوري کا زماده دې خاون تصویر دی ونی جوړو زماده دې لیور د مای دولي مرزو باندې جوړ کړو په ما د پاره تر نو دې هغه عادت رکیو سمشتا
Ralistina kasa vi ralistina kachapka watu atam masara samum taspir wala jorum us batalam taspir sar kichap basha hem sam shu bay to sur ke bal khala jor ke gwari makawa te jore ko mara namas azo bus mas azo pehti na kai bol oi yo ba ba yo ne da akhiri ne siya tan se se zar wata waya te zamane siya tan kala Isa kala bol shu cha ga dine bal cha da su kwar ni ki. Buya di bi ga buya to wasu na kai kamar da kalla. Aga ba mun ti ole war guda fa ni cha ti fa ni to da wa. Em kha ba ki ga kha ba zu da gun ba shan na da ne ba. Da ne da mun ki ta su da ba ci. Da da mun ba da si. Ila ka duya da khule ni bangale kha kha nazar wa ta gora. Cha chi ni da cha chi. Do ne ba nazar e makawa. Я хотел на банду пиш пока на банде. Ты Zama boost tartashu.